بسم الله الرحمن الرحیم. هموطنان عزیز، بیننده‌های خوب آرگمان، سلام، وقت همگی بخیر. وقتی نام از کرکت میاد، باورمند هستم شور و هیجان در دلتان زنده میشه. هر کجایی که باشین قلبتان میتپه برای دیدن بازی ها، بخصوص بازی های تیم ملی دوست داشتنی کرکت افغانستان. در میان همه موضوعاتی که اتفاق میفته، دلخوشی امروز من و شما همین بیت و همین بال هست و همان ویکتی که با هر بار ویکت شدن لبخند به لب من و شما میاره. ما در میان بازیکنان تیم ملی کرکت افغانستان هم ستاره هایی رو داریم که خیلی ها آرزو داریم از نزدیک ببینیم، خیلی ها آرزو داریم که همراهشون صحبت بکنیم و خیلی ها آرزو دارن که عملکرد او را برای تیم ملی دوست داشتنی ما میبینن. ما امروز در استودیوی خود یک از این ستاره های دوست داشتنی خود داریم، رحمان الله گربز، که امروز در استودیو با ما هست، بازیکن 360 درجه‌ای تیم ملی کرکت افغانستان و یک از بیتسمن‌ها و اوپنرهای ما. دوست داریم که امروز در این گفتگوی ویژه‌ای که داریم، درست است ما عنوان گفتگوی ویژه را برای این برنامه دادیم، اما دوست داریم که گفتگوی خودمانی و بیشتر بحث‌های جالب داشته باشیم که از گربز بشنویم. گربز کی است؟ شاید شما صحبت‌ها صفحات اجتماعی رو دنبال کردین ولی از گربز نشنیدین. دوست داریم که در این برنامه از ایشان بشنویم. دعوت میکنم ما رو همراهی بکنیم و من خوش آمدید میگم رحمان الله گربز، بازیکن تیم ملی کرکت افغانستان. سلام علیکم، خیلی خوش آمدید به استودیو ما. بسم الله الرحمن الرحیم و علیکم السلام. زه په خپل وار سره ټول د اریانا تلویزیون لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې ټول به راته روغ او جوړ او خوشحاله وي. تاسو نه هم ډېره مننه. خیلی زیاد تشکر و خیلی خوشحال هستیم که در استودیو با خودت داریم و هیجان زده هستم برای پرسیدن سوالایی که داریم. بعد از چقدر وقت به وطن برگشتی؟ تقریبا راغلی یم یو څو ځل ته، لیکن 15 کاله بعد د اختر ته راغلم او د خپل وطندارانو سره د خپل فیملی سره یو ځای اختر مې وکړو، نو تقریبا 15 کاله بعد راغلم. 5 سال بعد چه حسی داشتی که آمدی که وطن؟ عجیب است نه؟ بیخي چې راغلم د افغانستان راته په اختر کې به ووایم داسې راته بدل غوندې ښکارېدو. هغه احساسات، هغه مینه مې نه مړېده. څومره ځایو ته چې لاړم، هر چېرته چې لاړم غوښتل مې چې ډېر وګرځم، په هر ځای کې وګرځم، د خپلو خلکو سره وګورم، مینه ورکړم، دوی ماته مینه راکړه. خو ډېر عجیب احساس مې کولو، ځکه تقریبا 15 کاله ډېر زیات عمر دی. 15 کاله بعد افغانستان ته د اختر دپاره هغه د فیملی سره ډېر د خوشحالۍ احساس مې کولو، ډېر زیاد خوشحالم. خدا رو شکر. کجاها رفتی؟ کیها را دیدی در این سفر که به وطن داشتی؟ وطن به این خاطر میگم چون چند ولایت فکر میکنم رفتی. زیات ځایو ته نه لاړم. خوست ته تللی وم، کابل ته، بامیانو ته لاړم یو ځل. اونجا که باید میرفتی. نور داسې ځایونو ته نه یم تللی، خو ځکه چون ټایم هم دومره زیات نشته، لاړم خپل فیملي سره مې لږ وخت تېر کړو یو ځای، او بامیانو ته لاړم، یو 2 ورځې مې هلته تېرې کړې، کابل کې لږ وګرځېدم ایخوا دیخوا. که انشاءالله چېرته بیا وطن ته راغلم، وخت را سره پیدا سو، نو ځمه چې په ټولو ولایتو کې وګرځم او هر ولایت او ټول خپلو مینهوالو ته د نږدې نه مینه ورکړم او خپل مینهوال د نږدې نه وګورم، چون چې اوس وخت دومره زیات نشته. سفر لرم، که بل ځل ته وطن ته راغلم انشاءالله نورو ولایتو ته به م ځم. کدام ولایت نرفتی که دوست داری که نسبت به تمام جا اونجا بری یک بار از نزدیک ببینیش؟ هر ولایت زما خپل ولایت ته، هر ولایت ما ته خپل ښکاري. کله ما سوچ نه دی کړی، ټول افغانستان زمونږ دی. زړه مې ډېر غواړي چې هر ولایت ته لاړ شم، لیکن داسې کوم ولایت مې ذهن کې نشته چې زه ووایم چې دې ته باید خامخا لاړ شم. خب این بار یک کار میکنیم، یک زمینه رو برابر میکنیم، با هم یک جا میریم نورستان. نورستان رو زیاد خلق صفت که یک زمینه رو فراهم میکنیم میریم. انشاءالله. وقتی که آمدی به وطن حس و حالت چگونه بود؟ برخورد مردم، استقبال مردم، چه حس داشتی؟ ټول وطندارانو به کتلې کله چې زه یو ځای ته تلم. نن سبا د سوشل میډیا دور دی، هر څه مخکې راځي. زما تر هر څه نه زیات خواهش هم دی، توقع مې هم دی چې لاړ شم یو ځای ته، هلته خپلو مینهوالو ته، خپل وطندارانو ته مینه ورکړم، ځکه دوی دا فرصت دوی ته نه پیدا کیږي چې موږ د نږدې نه وګوري.
او کله چې پیدا شي نو زه د زړه نه غواړم چې دوی ته مینه ورکړم او زما څومره وس او انرژي توان چې غواړم چې ټول د دوی سره په یو ځای هلته تیر کړم او دوی ته مینه ورکړم. د دوی مینه خو د حد نه زیاته ده. د دوی مینه چې زه چېرته تللی یم خدای دې د دوی مینه نه کموي او د دوی مینه دې تل همداسې پاتې. زما ته ډېره زیاته مینه راکړې په هر ځای کې، که خوست کې یم، که زه ننګرهار ته لاړ یم او که بمیانو ته تللی یم، که کابل کې یم، هر ولایت ته چې زه تللی یم د دوی مینه د حد نه زیاته ده. یعنې کله کله زما نه ډېر مینهوال خفه شي ځکه چې زه نشم کولی چې د دوی رقم مینه ورکړم. دوی راته زیات دي، زه ورته یو یم. خدای دې وکړي چې په دې رانه زما مینهوال خفه کېږي نه چې کله اکثره یو نیم ځای کې ورسره ملاقات نه ممکن شي. خو د دوی مینه د ستایلو ده چې څومره د دوی مینه صفت وکړم کم ده. خو زما به هم کوشش هم دی چې زما په وجود او زما په بدن کې څومره انرژي چې دوی ته مینه ورکړم انشاءالله. انشالله. عالی است. ما یک جزئیات در اختیار ما قرار گرفت که در جایی که خودت در خوست بودی صبح بیدار شدی دیدی که نفرها خیلی زیاد صف کشیدن. چه گپ بود؟ اکثره وخت دغه شانتې کېږي. کله چې راشم وطن ته سهار د مونځ ټایم وي چې مونځ ته راجګېږم زموږ مینهوال بار ډېر ولاړ. هغه اکثر دې بس یو خاطره درته ووایم. زما اوس هم یادېږي ډېره یو ما دپاره ډېره جالبه ده. زه دلته په ژمي کې څه وخت مخکې خبره ده، ژمي کې راغلم ډېر سخت یخني وه، واوره بار په سړکونو باندې واوره تله وه. یو زوړ سړی راغلی و، تقریبا زما په نظر د شپېتو کلو به یې، سپینه ږیره وه. زه مونځ ته نه وم جګ شوی، سهار مونځ ټایم زما پلار مونځ ته جګ شوی و او داسې کوو نو چا دروازه ټک ټک کړې وه، زما پلار ور وتی و. اوس هم هغه خبره داسې خدای دې وکړي څوک رانه په دې خبره خفه هم نه شي. نو چې کله پلار مې ور وتی و هغې دا سوچ کړی و چې که یو څوک راغلی دی، یو څوک خیر غواړي یا به څو روپۍ ورکړم که نه. هغه ورته ویلي چې حاجي صاحب په غلط نظر راته مه ګوره، زه خیر ته نه یم راغلی، خبر یم چې ګربت صاحب کور کې دی، زه غواړم د سره وګورم. سهار ډېر وختي و. پلار مې ورته صحیح ده، پلار مې راوستی و، حجره کې دننه کېنولی و، چای پراټۍ هم ورته راوړې وې چې راځه دومره یخنۍ وهلی. راغلی د کونړ نه و، کونړ نه راغلی و. نو پلار مې راځي د خوبه راجګ کړم. ما خو ویل که ما مونځ ته جګوي. چې راجګ شوم ما ته وایي وی مخ لاس ومینځه، لاندې درته یو سپین ږیری راغلی، وایي زه دا یې ګورم. ما ورته ویل داسې وکتل، ما ویل دا ته اوس مې مونځ هم نه دی کړی، دا ټایم د لیدو دی، زه د پلار زه خپل پلار ته دا نه وایم. ویلې خیر دی مونځ دې وکړه، راځه تر څو زه هغې سره کینم، بیا راشه ورسره وګوره، خوشحاله به شي. نو چې راغلم مونځ مې وکړو، لاندې ورکته شوم، سپین ږیری مې وکتو، ډېر زیات احساساتي مې شو، زه یې احساساتي کړم لږ. نو یو څوک چې دومره مینه کوي چې د کونړ نه راځي او د سهار د مونځ نه مخکې تا ته ځان را رسوي، دا د هیوادوالو مینه ده. دا د دوی مینه ښکاروي چې تا سره خپل هیوادوال څومره مینه کوي. کله چې دوی تا سره دومره مینه کوي نو موږ ته هم پکار ده چې دوی ته هم دومره مینه ورکړو. نو دا هغه شیان دي چې موږ مجبوروي چې خپل هیواد ته راشو او خپل هیوادوالو سره په یو ځای وخت تیر کړو او دوی ته مینه ورکړو. نو د دوی د مینې نه ډېره زیاته مننه او موږ هم ورته پوره احترام لرو، ټول مینهوال. من در این بخش چون فرصت کم است میخوایم کوتاه بپرسم. یادت میاد چی وقت شروع کردی کرکت؟ بله. کدام سال؟ 2014. 2014. اولین باری که در میدان کرکت وارد شدی کجا بود؟ که رفتی وارد پیچ شدی، در پیچ استاد شدی که بیت کنی؟ اولین بار که بود خیلی دوست داشتم بشنوم. اولین بار که بود او قطر بود. د عبدالصلاح رابطه بودم اونجا، هلته مې اول ځل لوبه کړې وه په قطر. در 17 سالگی در قطر؟ اولین بار. اما بود که آمدی. اولین مربی خودت کی بود؟ یک تورنمنت بود، د 11 کلنو یو تورنمنت و، هغې ته تللی و. هنگ کانگ، قطر، ایران، افغانستان، دا ټول ټیمونه پکې وو. اولین بار کسی که خودت مربیگری کرد کی بود؟ اول کوچ به ورته ووایم، هر څه ورته وایم. زما یو دوست ده قادر په نوم باندې، هغه که ورور ورته ورور،
ښه دوست یو کوچ هغې سره په سایډ کې محمد خان زدران هغې زمونږ یو د خوست کوچ و هغې هم زما سره ډېر کمک کړی حالا فعلا همراهش ارتباط داری؟ او د برنامه نه مخکې مې ورسره خبرې وشي. عالی است عالی است. همه ستاره ها برای رسیدن به جایگاه ویژه‌ای که امروز قرار است برسند، ستاره های نامدار مثل خودت پشت صحنه مهنت و خواری زیاد میکشن، اما کسی زیادتر شاید نبینن. برای رسیدن به جایگاه فعلی که قرار گرفتی چقدر زحمت کشیدی؟ چقدر زیار کشیدی؟ ډیر زیات دې ځای ته دې پوزیشن ته رسیدل دا د هر یو لوبغاړي یو ارماني یو ارزوی چې په سوچ او فکر کې راځي، لیکن پوره کولو دپاره ډیر زیات محنت پکار ده. زه چې کله 14 کلونو ته راغلم 14 کلونو ته راتګ داسې آسان نه و، پرفارمنس مې وکړی نه وروسته راغلم، لیکن فیملي طرفه ماته هېڅ اجازت نه و. د نن سبا ځوانان خو ډېر بختور دي، دوی ته فیملي طرفه اجازه ورکوي، سپورټ کیږي، بیټ او بال او بوټان او دا شیان مشکل نه لري. مونږ دا هر څه مشکلات تیر کړل، لیکن داسې وخت راغی چې هیله م پرې شوې چې شاید مونږ خپل مقصد ته ونه رسېږو، هغه توقع چې مونږ لرله شاید هغه هدف پوره نه شو کړی. خو ما خپل محنت او خواري د لاسه کلم نه ورکړی، ما خپل ځان باندې باور ډېر زیات و تر اولې ورځې نه تر نن تاریخه پورې. زه اکثره وخت دا خبره تکراری کوم، یعنی باور داشتی که امروز در جایگاه میرسی؟ بالکل چې اول ورځ نه ما کرکټ شروع کو، زما یو دا سوچ و چې زه باید یو داسې لوبغاړی جوړ شم چې افغانستان په ما باندې تکیه اوسي، یعنی افغانستان په ما باندې داسې باوري اوسي که چېرته زه په ټیم کې یم زه ښه لوبه کومه چې مونږ د ټیم دپاره لوبه ګټی شو، یو داسې څوک واوسم. نو د دې دپاره هر ورځ ما یو امتحان ګڼلی و د ځان دپاره، ما هر ورځ مې د ځان دپاره ډېره مهمه ګڼلې وله. نو دې ځای ته رسېدلو کې د 10 کاله شاته ډېر محنت ده، ډېره خواري ده، ډېرې ستړې، ډېرې مشکلات او سختیانې، پیسې نه ولې، سپورټ نه و، دا هر څه ما تیر کړي او تر دې ځای پورې مې ځان رارسولی. زه اوس هم وایم د نن سبا ځوانان ډېر بختور دي، دوی خپل فامیل سپورټ کوي، اسانتیاوې شته، پیسو مشکل نشته ورته. دوی ته پکار ده چې محنت زیات وکړي، هغه لار تعقیب کړي چې دوی ته مشران وښیي او په هغه لاره باندې لاړ شي تر څو خپل مقصدونو ته ورسیږي. نو زما په راتګ دې ځای ته رسېدو کې ډېر زیات سختې جګې ټیټې ما تېرې کړي تر دې ځای ته رسېدلی. از موضوع پولی هم یاد کردی، خیلی سوال جالبت از ذهنم رسید. اولین مچ گرفتی چند بود؟ چه کارش کردی؟ مچ پیس نمیگم خو د APL میگم. خب زه چې 19 کلنو ته لاړم، 19 کلنو کې لوبې دا کمې پیسې راکوله، په هغې خو دومره کار نه کېدو. خو اول ځل چې په APL کې واخیستی شوم راته اوس هم یاد دي په $20,000 باندې، صحیح $20,000 کاملا. هغه $20,000 زه وایم که ماته اوس داسې ښکاري لکه $100,000,000 چې ماته چا راکړي ول. هغه $20,000 چې کله ماته راکړل دومره ټایټ مې ایښي وو چې هغې نه مې €1 هم نه راخیسته، خالي به مې ورته کتل، دومره ورته خوشحاله وم چې ما ویل چې $20,000 ما زه دومره څوک شوم چې $20,000 زه لرم. یعنې هغه ارزښت ماته اوس په دې وخت کې $20,000,000 هم دومره ارزښت نه لري. که حقیقت درته وایم په هغې $20,000 چې ماته څومره ارزښت لرلو او څومره زما دپاره زما په کرکټ کریر کې ما سره څومره کومک وکړی شو. نو دا زه ځکه وایم چې دا هغه وخت و چې زما د کرکټ کریر تر دې ځای نه تر دې ځای پورې راورسولو. با امید موفقیت‌های بیشتر. اجازه بدین یک فرصت استراحت بگیریم، پس از وقفه ما را همراهی بکنید. ادامه صحبت‌های ستاره دوست داشتنی تیم ملی کرکت افغانستان رحم الله گربز. دوباره خوش آمدین. ادامه گفتگوی ویژه ما با رحم الله گربز، بازیکن تیم ملی کرکت افغانستان. گربز، بخش دوم اختصاص دادیم به سوال‌های کوتاه و پاسخ‌های کوتاه، اما قبل از اون 2 سوال دارم. سوال اولی که ما همیشه در مکانی که کار میکنیم یا در تیمی که بازی میکنیم جدا از خانواده ما به عنوان خانواده دوم ما حساب میشن. تیم ملی شاید همین گونه باشه برای خودت، خانواده دوم است. و این اتفاقا بدون شک برات افتاده. حضور در کنار بازیکنان تیم ملی ما شما
به شمول خودت که همه امروز ستاره های شدن که همه آرزو دارن که در کنارتان باشه، شما را از نزدیک مثل که پیشتر یاد کردیم ببینه، چه حسی برات دست میده و تا چی اندازه در بین تیم از خودگذشتگی، صمیمیت و رفاقت از بین بازیکنان تیم ملی ما؟ ډیره ښه پوښتنه دې وکړه. ما نه اکثره وخت چې کله څوک پوښتنه کوي چې ته څو ورونه لرې، زه ورته زما ورونه ډېر زیات دي. ایره میپرسم. زه په دا پوښتنه مقصد مې دغه دی چې زه ورته زیات دي، ځکه چې زما یو خپل فامیل دی، زما یو کرکټ فامیل دی. زه اکثره خلکو ته وایم چې د کرکټ فامیل زما د خپل فامیل نه ماته نږدې ښکاري، ځکه زه ورسره د خپل فامیل نه ډېر زیات وخت تېروم. د کرکټ هر یو لوبغاړی ماته خپل ورور ښکاري، د کرکټ هر یو مشر ماته د خپل کور مشر ښکاري، ځکه موږ ټول د افغانستان دپاره خدمت کوو، ټول د افغانستان دپاره کار کوو، په یو ځای کار کوو. او کله چې ته د یو چا سره دومره وخت تېرې په یو هوټل کې، په یو ګراوند کې، په یو ځای کې ناسته ولاړه کې، هغه د خپل فامیل نه کم نه وي. د کرکټ هر لوبغاړی ماته د خپل ورور نه کم نه دی. ټول لوبغاړي لکه ورونه او ډېر سره ګران یو او ډېر زیات ورته هر یو ته احترام دارم. خدا رو شکر. یک چیزی که خودت یاد کردی میخواستم بپرسم، در خانواده چند نفر هستین؟ خودت نفر چندم هستی؟ پسر چندم خانواده؟ مونږ خو بیخي چند برادر هست خودت؟ مونږ ډېر زیات یو. زما اووه ورونه دي ماشاءالله او لس خورګانې. ماشاءالله. خودت فرزند چندم هستی؟ زما دوه مورګانې دي، خو زه د په خپلو ورونو کې دریم یم، نه څلورم. زما نه یو وړوکی دی او په ټولو ورونو کې بیا ما نه یو کشر دی. اما فعلا از همه که خودت یک گام پیشتر هستی. یو وړوکی دی، نور ټول مشران. خب بریم به طرف یک سوال دیگر هستی. چرا کمتر در اعلانات تجارتی، در بخش‌های تجارتی دیده نمیشی؟ دوست نداری یا کدام موضوع دیگر است؟ ډېر خلک دا پوښتنه رانه کوي. دوست هم ورسره لرم، خوښیږي مې هم، ولې نه. دلته یو خبره ده، اصل کې که چېرته وګورئ مونږ د دې افغانستان یو او دا افغانستان په مونږ حق لري د دې افغانستان دپاره کار کوو. نه یوازې په کرکټ کې، زه غواړم چې د افغانستان دپاره په هر بخش کې کار وکړم. یعنې دا زما ډېر خوښیږي چې د خپل افغانستان تولیدات خلکو ته وښیم، خلک یې خوښ کړي. لیکن یو ګیله به ورته ووایو، د ګیلې په شکل به ووایم چې خارجي کمپنیانې زموږ نه ګټه اخلي، موږ باندې خپل اعلانات کوي، دوی تجارتي اعلانات چې کوم دي هغه موږ ورته کوو. لیکن تر اوسه خپل افغانیانو شرکتونو کمپنیانو موږ ته کوم افر نه دی راکړی. یا شاید دوی ورته متوجه نه یا شاید دوی په موږ کې کومه دلچسپی نه دلچسپی که دارن. جمله اولت خیلی دقیق بود. نو زه هر وخت د دوی دپاره تیار یم. دا زما دا ګټه صرف ماته نه راځي، دا ګټه د دې افغانستان ده، دا ګټه د دې افغانستان دپاره، او زه غواړم د افغانستان دپاره هر وخت تیار یم او د افغانستان دپاره هر ګټې ته تیار یم. کوم کار کې چې د افغانستان ګټئ هغه به زه هر وخت کوم. هغه که هر تجار په ما غږو کې زه د دوی دپاره تیار یم، او هغه کار چې د افغانستان خلکو او د افغانستان د راتلونکي دپاره په ګټئ زه هر وقت دوی ته تابعدار یم او انشاءالله کوم به. بریم به طرف سوالای کوتاه و پاسخهای کوتاه. من سوال میپرسم، فقط یک پاسخ بدین. صحیح است. اولین مورد، اگه کرکت باز نمیشدی دوست داشتی چه کاره شوی؟ یک تا. بیزنسمن. در بین تمام بازیکنایی که در تیم ملی هست، کدام بازیکن بیشتر دیگرها را تشویق میکنه، دیگرها را انگیزه میده که در برابر هر حریفی که وارد میدان بشه خوب نتیجه بگیرن؟ یک نفر. دا به ټول خپل دغه خلک چې کوم ما ګوري دوی باید دا ځواب ووایي. زما په نظر ځکه زه کیپینګ کوم او دا زما حق جوړیږي، دا زما وظیفه ده چې په ټولو لوبغاړو باندې غږ وکړم، تشویق یې کړم تر څو مونږ ښه لوبه وکړو. یعنی خودت؟ او بله. یک نمره از طرف من. در مورد جاناتان ترات یک جمله کوتاه. زمونږ د کرکټ دپاره د کرکټ په ترقي کولو کې ښه لاس لرونکی، یعنې خدمت کوونکی.
دو کاپیتان، حشمت شهیدی و کاپیتان راشد خان، در دو فرمت متفاوت، نظرت در مورد هر دو یک جمله مثل که جاناتان ترات گفتی؟ حشمت شهیدی په خپل ځای باندې تر افغانستان ډېرو ښه کپټانانو څخه یو ښه کپټن په خپل فارمټ کې. راشد خان په خپل ځای باندې په خپل شلورزي کې ښه کپټن، ښه لوبغاړی، دواړه په خپل ځایونو یا باندې پکې در دلت است که بخوای بگویی چی است؟ دواړه ښه لوبغاړي او ښه کپټانان. در هر مسابقه که یک بازیکن میره از طرف میدان یک کاری انجام میده که انرژی زیاد میگیره، احساس میکنه قوی تر از بر بازی. زه به خپل ځان وایم، زه چې کله یو لوبې ته ځم، زما دپاره تر هر څه نه زیات چې ماته اهمیت لري، زه د هر لوبې نه مخکې خپل پلار ته یو کال کوم، یو زنګ ورته وم، هغې سره خبرې کوم، هغې دعا اخلم، هغې سره 2 منټه خبرې کوم، هغه ماته ووایي چې ورځه. دا زما دپاره تر هر څه نه زیاته انرژي ده. او چې کله ګراوند ته ځم، زه وایم که زما خلاف هیڅوک هم لوبه نشي کوی. عالی است، عالی است. پس به همین دلیل است که رحمان الله گربز کسی استاد کردن نمیتونه. گربز چی چیزی برات احساس بد میده که ناراحت شوی و چی چیزی خنده میتیته؟ هغه شی چې د افغانستان په تواني افغانستان ته یې ګټه نه رسیږي، زه یې وګورم هر وخت مې خفه کوي. هغه شی چې د افغانستان په ګټه وي او سپیشلی زه داسې څه وکړم چې د افغانستان دپاره او د افغانستان خلکو ته خوشحالي ورکړم، هغه زما د ژوند تر ټولو ښه ورځ وي. نو زما د خوشحالۍ سبب زما په بش کې د افغانستان دپاره لوبه ګټل او زما د خفګان سبب په افغانستان کې هغه کارونه چې موږ تاسو ټول خفه کوي هغه لیدل. نو دا 2 شیان دي. دوران مکتبت یادت میاد؟ اوه بله بله. یک نفر نام بگی که دوست صمیمیت بوده و تا حالا هم ابراش در تماس هستی؟ محمد قدیر که اول گفتم کوچی ماست، دوستی ماست، بیادری ماست. پس همسنفیتون هم بوده؟ بالکل. کدام رنگ بیشتر انتخاب میکنی و فکر میکنی که برات خوش شانسی میاره، شانس خوب داره؟ کدام رنگ؟ والا نمیپام کلیش رنگ، هر یو کلی چې واچوم هر څوک خپل خپل نظر پې ورکوي، څوک وایي ښه ښکاري، څوک وایي ښه نه ښکاري. زما لپاره این رنگ برای چقدر خوشایند است؟ رنگ تیم ملی دا خو زما دپاره تر هر څه نه ډېر ښایسته دی. از چی چیز میترسی؟ ترست از چی است؟ چیزی هست که سبب شود که ترس بخوری؟ نه چی؟ هیڅ هم داسې شی نشته چې زه هغې نه ډارېږم. هغې څه نه ډارېږم، مخکې مې وویل تکراري دا خبره راځي. هغه څه چې زموږ د افغانستان په تاوان راځي هغې کار نه اما تو که ډارېږم. احساس ناراحتی میتبرد اما ترس هم است. اوه. از بین غذاهایی که میخوری در پختن کدامش تکل هستی؟ آشپزی غذاهای سنتی خود ما. بیخی تکړه نیستم. هیچ آشپزی بلد نیستی؟ راشد خان که یاد داره؟ او بیخی خوب یاد داره. غذاهاش او با کلش پخته میکنه نه؟ خوب روش پخته میکنه. او روشن پخته میکنه، دیگه چیزام صحیح پخته میکنه. ما صرف ولی چای سبز میتونم که در یک ویدیو نشر شده بود خودت معاونش بودی. خودت کمک میکردی همراه راشد خان. اوه ما نه کمک میکنم خو نمیتونم. یک دفعه کوششم کردم که یاد کنم از راشد خان خو نکردم. کدام غذا رو خیلی دوست داری که استفاده کنی بخوری؟ خوښیږي خو د افغانستان هر یو خواړه چې وخورو، ولې دا چې د فټنس د وجې هر څه نشو خوړی، باید د خپل فټنس خیال وساتو. هغه شیان خورو چې زموږ په صحت او زموږ فټنس باندې تاوان ونه کړي. خو کله چې دوکه کوم ځان سره، بیا هغه وخت کې ډنډکی، زموږ یو ډېر مشهور ډنډکی ورته وایي د خوست، او هغه کله کله خورم. خیلی غذای قوی هم هست. او بیخی. اگر بین خنده کردن و پیروزی یکی را انتخاب کنی کدامش انتخاب میکنی؟ ببری یا بخندی کدامش؟ ویکتوری اور اسمایل؟ ویگټو. وجه دا ده، د دې وجه دا ده چې کله ته وګټې ته به خاندې. خیلی ربط نزدیک. ما یک سری تصاویر داریم که ببینیم با هم، درست است؟
و میخوایم که نظرت در موردش داشته باشیم. یک سر ویدیو هم هست، عکس هم هست، درست است؟ همکارا لطفاً روی LED برنامه‌اش بگذارن که ببینیم. چی میگی؟ دا هغه شیان دي چې زه دا تصویران وګورم ما ته خپل ټول ماشومتوب رایادوي. هغه وخت چې ما شروع کړی ټول ما ته رایادوي. همدغه شانتې ماشومان و موږ هم در میدان خاکی هم بازی کردی؟ بیخي چقدر وقت؟ دا ای رقم از شروعات ای رقم کردم ده چی رقم که بچه را میبینی. بریم طرف بعدی. چه حس برات میتر؟ بیٹ و بال دا زمونږ مینه ده. دا زما مینه په دې وایم چې زه چې 10 منټ هم پیدا کوم چې زه بیٹ و بال وګورم ځوان چې یو څو باله مې وهلي وای. دومره مینه لرم د بیٹ و بال سره. دا هغه شی دی چې زما زه چې هر څه یم د دې د لاسه یم. خدا رو شکر است. خدا همچنان قوت بده بیشتر. بریم بعدی. افغانستان. تل هم د دې دپاره کوشش کړی دی چې د افغانستان نوم په نړۍ کې خلکو ته په ښه طریقه ثابت کړو او خدای دې وکړي چې مونږ یو دومره څوک جوړ شو چې دغه نقشه د افغانستان د نړۍ په هر ځای کې خلک وپېژني او په ښه نوم یې وپېژني. بعدی چمپیونز ترافی که برای اولین بار افغانستان بازی کرد. عموما ډېره ښه وه. زموږ د پرفارمنس د وجې افغانستان د پرفارمنس د وجې زما دپاره ښه نه وه. زما پرفارمنس خیر دفعه بعدیش میشه لیکن ډېر ښه و. اول ځل چمپیون ټرافي ته راتلل او بیا موږ پکې انګلینډ رقم ټیم ته ماته ورکول، د استرالیا سره ښه لوبه کول. دا ډېره ښه زیری و د افغانستان د کرکټ دپاره. عموما کې ډېره ښه وه. بعدی ورلډ کپ دا د T20 ورلډ کپ نه دا د وان ډے. کله چې دغه تصویر راځي زموږ ذهن کې دا راځي چې کاش چې یو ورځ داسې راشي چې دا ترافی موږ خپل افغانستان ما منتظر هستیم. ما در این استودیو وعده گذاشتیم که یک روز ترافی رو میاریم و انشالله انشالله روز هم دور ټول دا هیله لرو انشالله هر یو لوبغاړی د دې دپاره ډېر زیات زحمت وباسي چې یو ورځ راشي چې دا ترافی موږ د کابل په ایرپورټ کې کته کړو انشالله. یاد بازی پاکستان نمیندازه که بردیم؟ چی؟ یاد بازی که پاکستان بردیم، کشورهای قوی دیگر رو بردیم. نه او خو هغه یو ځان ته ویکټریز دي، هغه ځان ته لوبې دي چې هغه مونږ غوښتل چې دوی لوبې وګټو لیکن هغه مونږ اوس وګټلې. اوس وخت راغلی دی چې دا ترافی وګټو. عالی است. پس امید داریم امروزش برسه. بریم بعدی. او رفته بودی بامیان. نه پوهېږم چې ډېر خلک به دا عکس خوښ کړي او که نه به کړي خوښ. نه پوهېږم ما ته یو دوه کسانو ویلي وي چې دا عکس باندې لږ چا نیوکې کړي. بامیان ډېر ښایسته ځای. زه که خدای پاک وخت راوستو چې زه د خارج نه زما میلمانه یا زما دوستان، ځکه اکثره وخت ما ته خپل ملګري وایي، زموږ کرکټران ملګري راته وایي چې مونږ غواړو چې افغانستان ته لاړ شو. که یو وخت راغلو چې زه دوی راولم اول به بامیانو ته بیایم. آبازی کردی در بند امیر؟ نه نکردم ولی خوش دارم که آبازی رو بلد هستی؟ چی رفتم بلد هستی آبازی رو؟ سویمنگ که بلد هستی؟ بریم بعدی. زود بریم که به موضوع دیگه برسیم چون تایم هم کم نشه. یعنی اتوکاری رو بلد هستی؟ این بر چی وقت آمادگی میگرفتی؟ او 5 سال پیش بود اندیا. اید ما در اندیا IPL بود. در خانه دور بودم. خودت آماده میکنی؟ والا. دم دستی یو خطره. کبه کارا رو بلد هستی بگو؟ کم. دستی د دې قدر هلته کېږي چې د خپل فامیل او د خپل مور او خور او د فامیل قدر هلته په تا کېږي چې کله ته بار لاړ شي، کله دا کار په خپله وکړي. ما کله په ټول ژوند کې دا کار ما نه و کړی، خو چې کله مجبور شوم ما وکړو نو ما ته پته ولګېده چې مونږ باید څومره خپل فامیل ته قدر ورکړو، څومره ورته خداوند خانواده رو همیشه حفظ بکنه. بریم طرف موضوعات بعدی. اوه تویری چلاک بود. یک از سلبریتی ها و از چهره‌های سرشناس سوشل میدیا از روسیه. دا زمونږ لوبې ته راغلی و، څه نومېږي عبدو نومېږي،
په سوشل میډیا کې ډېر مشهور دی او ډېر خوږ هلک نه دی عبدالرزاق عبدالرزاق کبدو څنګه داسې چې نومیږي بیا KKR ته چې راغلی ما ورسره په دري باندې خبرې مو کړې دري ښه پوهېږي او بیا ما سره ناست و چا نه یې غوښتنه کړې وه زه ده سره ګورم بیا مو ورسره وکتل نو ډېر ښه خوند یې وکړو. صفحه بعدی قلم و کتابچه دواړه ډېر دوست ورسره ډېر مې خوښېږي چون ما دومره درس هم نه دی ویلی 12 سیم پورې ما درس ویلی زما ډېر غټ ارمان هم دا دی اوس چې کاشکې ما نور ډېر درس ویلی وای. یو خاطره ده زما پلار چې دی مدیر معارف و تقریبا 48 کاله وظیفه یې وکړه او 48 کاله د خلکو دپاره وظیفه وکړه زموږ رقم ډېر شاګردان دوی وروزل هغې کرکټ ته زه نه پرېښودم ما به کرکټ پټ پټ کولو هغې به ما ته هر وخت ویلی چې ګوره درس ووایه کنې وروسته به ارمان کوې ما ویل چې د درس پس وګ ارمان کوې ما ویل زه کله ارمان نه کوم که چېرته زه لوبغاړی جوړ شم ما ویل زه بیخي د درس ارمان نه کوم. داسې وخت راغی چې زه بنګلادیش ته لاړم بنګلادیش کې خارجي لیګ ته لاړم چې خارجي لیګ ته لاړم هلته ما انګلیش نه وزده په هغې وخت کې نو زه هلته ډېر بند راغلم هلته مې پیسې مو ګټلې ملي ټیم ته م راغلم تجارتي لیګ ته م راغلم خو درس مې نه و ویلی په ژبه باندې نه پوهېدم هغه هلته د درس ارمان را باندې وشو ما وویل چې زما هغه د پلار خبره چې ما ته یې ویلي و چې یو ورځ به د درس ارمان کې درس ووایه یادت آمد که آرمانش کردی. او بالکل یادم آمد. نو درس تعلیم یو داسې شی دی لکه په وجود کې سترګې کله چې ته تعلیم کړی ته داسې یو څوک یې لکه ته چې یو ښه سترګې ولرې او که تا تعلیم نه یې کړی ته داسې یې لکه ړوند ځکه بې تعلیمه سړی ړوند دی دا زما په نظر او ځکه ما ته خپل ځان ښکاري په ځینو ځایونو کې در اوس هم بندېږم دا چې اوس دومره په هغه انګلیش او په دې شیانو هم پوه شوی یم خو بیا هم په ځینو کارونو کې بند راځم نو تعلیم زموږ تاسو ټولو دپاره ډېر ښه شی. یک مورد دیگر هم همکارای از برنامه‌اش بگذارین چون وقت ما تمام شده در این بخش. ناریال بیخی دوست خیال دوستی دارم. از آشپزی که بلد هستی که ناریال باز بکنی بخوری؟ نه دا خو پخیږي نه نه خو گفتم نسبت به آشپزی خیلی بلد هستی. بالکل ګوره څنګه ماتوم او ډېر خوږې دي دا سرلنکاو خیلی دوستش داری؟ او بیخي دا ډېر دا 2 کاله مخکې سرلنکا ته تللی وم مونږ میچون اکثره په ګرمۍ کې هلته خوله ډېره ځي د بدن نه نو چې کله د دې اوبه څښې د بدن خوله د اوبه ډېره زیات زر پوره کوي ډېر زر انرژي ورکوي انسان ته. یک چیز خیلی یک ویدیو رو میخوایم برای نمایش بگذاریم که میخوایم احساس او لحظه تو بر ما شریک بکنیم درست است؟ اوکی. اوی یادت میاد؟ دا ټول افغانانو ته به دا ورځ این احساسات من هم داشتم در برنامه کرکت. این کدام لحظه است؟ دا بنگلادیش سره چې زموږ لوبه وه بیا زه لږ خوږ شوم زما پښه خوږ شو بیا زه راووتم بار بیا د بار نه لوبه دومره راته سخته شوه هغه لوبه ډېره اخیر حالاتو ته لاړه د دې که دا لوبه مونږ بایللې وای مونږ ورلډ کپ سیمي فاینل نه پاتې کېدو دا هغه لوبه چې مونږ ورلډ کپ سیمي فاینل ته کوالیفای کړو کله چې دا لوبه مونږ وګټله نو بې احتیاري دا وخت کې چې دا هر څه و دا ما نه قصده نه وشو همداسې رانه وشو ما د قصده نه کول دا د وطن مینه او د وطن د خلکو مینه هغه شیان دي چې مونږ نه کله کله دا شانتې ژړه بې احتیاره وشي. شیرین ترین برد تیم ملی کدامش بوده برات خیلی هیجانی شده و خیلی خوشت آمده از برد برابر کدام کشور؟ دا غلوب هم ډیره خوږه وه در مجموع که بعد از بازی هم سوال خوش داشته باشی یاد تا حال هم باشه او بازی پاکستان 2023 ورلد کپ کې چې مونږ د دوی نه د پنجاوره بازی نه بود او خیلی خوب بود هیچ وقت یادت نمیره؟ نه. امیدوارم همیشه لبخندت پابرجا باشه و نتایج خوب بگیریم. یک وقفه میگیریم پس از وقفه همچنان بخش بعدی برنامه رو دنبال میکنیم و با ما همراه باشیم بخش پایانی صحبت‌های با رحمان الله گربز. ادامه گفتگوی ویژه ما با رحمان الله گربز بازیکن تیم ملی کرکت افغانستان در استودیو ورزش آریانا دعوت میکنم بخش چهارم برنامه رو دنبال بکنید که بخش مهم ماست. گربز عزیز در اشپگیزه که بازی کردی لیگ اشپگیزه از نظر خودت چطور یک لیگ بود و چقدر روی کرکت ما تاثیرگذار بود
بخصوصی که بازیکن‌های بین‌المللی آمدن، خارجی آمدن، پرفورمنسشان چقدر کمک کرد برای که کرکت ما رشد کنه و سر کرکت داخلی ما تاثیر بگذاره؟ بیخي خوب بود، بیخي ډېر ښه و ځکه د شپږیزې برکت و چې نن مونږ دې پوزیشن ته راورسېدو. شپږیزه یو داسې پلیټفارم دی چې هغې کې ځوانان راځي، هلته لایف لوبې کوي، تلویزیون د سکرین په پرده باندې هغه خلک ګوري، هغه چې کله دوی خپل هم ګوري دوی متاثره کېږي د خپل ځان نه، هغه نورو محنت زیاتوي. نو دغه لایف لوبې چې دي په ټي وي باندې دا دغه شانتي چې یو لوبغاړي ته ډېره انرژي ورکوي. نو شپږیزه د افغانستان د کرکټ لپاره ډېر یو بهترین ګام دی او ډیر خوب فرصت د لوبغاړو د مخ ته راتگ لپاره. از نشر تلویزیونی گفتی خیلی کساست که بازیکن‌ها رو دوست داره که در کنارش بازی بکنه. فکر میکنی نشرات مستقیم یا برودکاست لایو مسابقات چقدر سر کرکت ما میتونه تاثیر بگذاره، بخصوصی که سطح کرکت بسیار قوی شده امسال؟ نه تنها امسال که تا کنون اگر یاد بکنیم چی 20 بوده، چی ODI بوده، چی هم کرکت چمپیونز ترافی بوده، IPL بوده، رویدادهای جدیدی که اضافه میشه، G10. فکر میکنی که نشر ای بازی ها به صورت لایو در افغانستان چقدر سر بازیکن‌های داخلی ما تاثیر میگذاره؟ ډیر زیات. ما مخکې وویلې لایف لوبې د یو لوبغاړي دپاره ډېرې زیات مهمې دي. که چېرته زموږ تلویزیون او یا لایو براډکاسټ لوبې خپارې نه کړي، ګربز به نن چا نه پېژنده، ګربز به هیچ هم نه وپېژندلی. نو دا وجه ده د ستاسو د تلویزیونونو د طرف. زه به مننه وکړم ټولو نه ډېره زیاته مننه چې دومره زحمت وباسي او دا لوبې لایف خپروي د خپلو مینوالو دپاره، د دوی مینه ماتېږي په دې باندې. دا ما مخکې ویلې چې یو لوبغاړی چې خپله لوبه ګوري په تلویزیون باندې، تکراري لوبه ګوري، هغه لوبغاړي ته ډېره انرژي ورکوي. که ده ښه لوبه کړې او که خرابه لوبه کړې، خو چې کله دی خپل ځان ګوري ده ته ځان ښکاري چې زه یو څوک یم، نو بیا دی نوره محنت کوي، هغه د ده کوم مشکلات چې دي په خپل ځان کې ګوري یا کومې خمیانې چې دي هغه هم سمولی شي. نو تلویزیون لایف لوبې دا د لوبغاړي دپاره ډېر زیات ضروري دي او زمونږ افغانستان کې د خدای نور هم زیاتې کړي او تاسو د څومره محنت هم روان کړی دی، تاسو نه هم دا هیله ده چې نور هم ښه کړئ، څومره ښه کولی شئ نور هم ښه کړئ د افغانستان د خلکو دپاره. دا یو لوی خدمت ده تر څو زمونږ د افغانستان خلک ټول د کرکټ په مینه باندې ماړه شي او همدغه شانتې دوی ته دغه مینه د دوی مینه خړوبه کړي. خنده مردم برای ما بزرگترین دستاورد است که ما تلاش خود میکنیم کرکت پخش میکنیم و همه میبینن. اگر برای اشپگیزه بخوای نمره بتی از 20 نمره، از 40 نمره چند نمره میتی؟ به اشپگیزه؟ بله 20 نمره. 20 نمره کامل. خو یو لامل به پکې وایم، د کرکټ په پرمختګ کې 20 نمره ورکوم، خو نور باید خدمتونه وشي، لږ نور ځنه مشکلات چې شته هغه باید نور هم صحیح شي. په هغې کې هغه کسان چې هلته ټکل شوي دي هغه نه پوهېږي، خیر د بل چا نه دې پوښتنه وکړي، یو د چا نه د مشوره واخلي. خو د کرکټ دپاره ډېر بهترین ګام دی، خو ځنه شیان چې مونږ په صحیح طریقه سرته نه دي رسولي هغه باید لږ نور هم صحیح شي. برای پیشرفت کرکت هنوز هم باید کار شود. باید کار شود. درست است. نو دا زما یو غوښتنه ده. فکر میکنی که برای همین سوالم باید بپرسم، برای کرکت نه تنها موضوعی که خودت اشاره کردی، چه نیازهای دیگه وجود داره که او باید حل شود کرکت ما پیشرفت بکنه؟ ما فعلا لیست ای داریم، لیگ های داخلی خود داریم، اشپگیزه داریم و خبر جدیدم که رسیده لیگ برتر کرکت افغانستان هم آغاز میشه، بخیر که امید داریم که این اتفاق هم بفته. فکر میکنید چه نیازهای دیگر وجود داره برای که کرکت ما هنوز هم پیشرفت کنه؟ ډیره ښه پوښتنه دې وکړه. الحمدلله زمونږ کرکټ اوس ډېر ښه طرف ته روان دی. زمونږ مشران چې دي د کرکټ نومونه اخیستل ښه نه راته ښکاري چې د چا نوم واخلم، ځکه چې هلته زمونږ ټول مشران دي او د ټولو ته احترام لرم. د دوی د خدای قدر وکړي، زما یې ډېر احترام کړی او زه غواړم چې د دوی هم دغه صفت وکړم د دې ستاسو د سکرین د مخې. کارونه ډېر ښه روان دي. زمونږ لوبغاړو ته ماشاءالله لیستې برابره ده، میچ پیسې ورکوي، ډیلی الاونس ورکوي، شپږیزه شته ورته، د اوس کندوز کې کومې لوبې چې شروع کېږي د هغه شته، فست کلاس لرو مونږ. زمونږ ډومسټک لیول ماشاءالله اوس ډېر های لیول دی. د ډېرې هیوادونو دغه شانتې ډومسټک نشته څنګه چې زمونږ دی. زمونږ لوبغاړي مونږ بختور یو چې دغه شانتې مشران لرو. نو مونږ د دې مشرانو باید قدر وکړو او دا مشران باید په مونږ ټولو باندې شفقت وکړي
نه دا یوازې چې مونږ د دوی قدر کوو دوی زمونږ نه متقابل د دواړو طرفه مونږ باید د دوی قدر وکړو دوی باید زمونږ تر څو دغه کرکټ یو ځای ته ورسو دوی هم د کرکټ د ګټې دپاره لګیا دي مونږ هم د کرکټ د ګټې دپاره لګیا یو په ګډه به د دې کرکټ دپاره خدمت کوو مونږ به په ګراوند کې محنت کوو دوی د ګراوند نه بهر محنت کوي تر څو کرکټ هم د خلکو سره سیال شي نو الحمدلله هر څه ښه دي تر اوسه پورې خدای د دوی ته نور هم توفیق ورکړي زموږ مشرانو ته چې نور هم د کرکټ یو ښه طرف ته یوسي نو دا زما د دوی نه دا خواهش ده نظرت در مورد برگزاری فصل دوم لیگ برتر کرکت افغانستان چی است؟ چون حس میکنیم که میتونه استعدادهای پنهان کشف بکنه معرفی بکنه به سطح جهان کرکت بازهای جدیدی را معرفی بکنه نظر خود در مورد APL فصل جدیدش چی است؟ APL د دې باره کې ما مخکې خبره وکړه کله چې ما په اول ځل APL کې زه واخیستی شوم $100,000 ما ته چې کله راکړی شو دا خبره مې په دې خاطر وکړه چې هغې زما ټول ژوند را بدل کړو زه په دې 100% مطمئن یم چې یو کرکټر دپاره یو لوبغاړي دپاره پیسه څومره مهمه ده هغې دپاره فاینانشلی هغه چې سترانګ نه وي هغې فیملي سپورټ هم نه وي زموږ تاسو اکثره غریبانان خلک راځي د دوی فیملي دومره مضبوطه نه وي چې هغې د بوټانو د بیټ او د نورو شانو خرچ پوره کړي ځکه یو ښه بیټ په $1,000 باندې کیږي دلته د $1,000 د 15 میاشتو د یو چا د کور خرچي نو دا نه کیږي کله چې ته غواړې چې یو کرکټ ته مخ ته لاړ شي هغې دپاره دغه شانتې یو لیګ ډېر زیات ضرور ده APL یو ډېر غټ اقدام دی او د ټول د کرکټ بورډ کارکوونکو نه ټولو نه ډېره زیاته مننه کوم الله دې وکړي چې دا کار وشي انشاءالله نو دا به زموږ د راتلونکي نسل لپاره ډېر زیات مهم وي او زه مطمئن یم چې دا کار وشي زموږ کرکټ به یو په 100 نور هم ښه شي او زه پرسنلی ډېر زیات ورته خوشحاله یم ما د دنیا په هر لیگ کې لوبه کړې خو زما دپاره به APL تر هر لیگ نه ډېر زیات مهم وي لیگ خود ماست کمی کوتاه در مورد برد کرکت گفتی نقش برد کرکت افغانستان و عملکرد و کارکرد برد کرکت افغانستان در رشد کرکت معرفی استعدادها و ستاره‌های ما در سطح جهان چقدر مثبت می‌بینید و چقدر فکر می‌کنید تاثیرگذار بوده که بتونه کرکت ما رشد کنه و همچنین استعدادهای جدید را کشف بکنن که در لیگ‌های داخلی ما در دومستیک بازی بکنن برن به سطح جهانی و در تیم‌های ملی ما باشن در لیگ‌های جهانی بازی بکنن د اوس چې کوم کارونه روان دي دا هغه کارونه روان دي چې زموږ د یو لوبغاړي دپاره ډېر زیات ضروري دي کرکټ بورډ یو ډېر ښه پلان جوړ کړی د ټولو لوبغاړو دپاره یو ډومسټیک یو ښه پلان جوړ کړی هغه ډومسټیک پلان چې دوی تر څو کراس کوي په هغې کې ښه پرفارم کوي په هغې کې ټول انټرنیشنل پلیران لوبه ورسره کوي د دې ډومسټیک نه چې کله یو پلیر یو ځای ته رارسېږي هغه الریډي د انټرنیشنل لوبغاړو پریشر سره بلد دي د انټرنیشنل کرکټ یو پریشر وي کرکټ ټول یو کرکټ دی خو د انټرنیشنل کرکټ او د داخلي کرکټ منځ کې صرف دا فرق کوي چې کله ته د ملک نمایندګي کوې هغلته ستا سوچ او فکر 40 میلیونو نه پوست دی ته غواړې چې یو داسې لوبه وکړې تر څو د ټول ملت ته خوشحالي ورکړي دا یو ایکسټرا پریشر دی دا که څوک ووایي چې نشته خو دا شته دا حقیقت خبره ده نور کرکټ ټول یو بیټ او بال دی خو لږ پریشر اضافه وي په انټرنیشنل کرکټ کې نو د کوم سټرکچر چې اوس زموږ ECB د ډومسټیک لوبغاړو دپاره جوړ کړی دا ډېر یو ښه اقدام ده خدای دې وکړي چې همدغه شانتې مخ ته یوسي ډېرې ښې مسابقې برابروي ټول فست کلاس لیستې شپږیزه او کندوز کې چې کوم لیګ شروع کېږي دا او داسې نور دغه شیان دي چې دا کله یو لوبغاړی بار بار وکړي دا چې انټرنیشنل ته راځي یو ښه لوبغاړی ته جوړوي نو ډېر ښه کارونه روان دي د ښه کارونو یې موږ هر وخت ستاینه کړې ده دا زموږ حق کېږي چې د هر یو کارکوونکي چې په ECB کې کار کوي نو خدای دې دوی ته نور هم توفیق ورکړي تر څو زموږ د کرکټ دپاره نور هم خدمت وکړي تر څو دا کرکټ نن زه یم سبا به زه دلته نه یم خو چې زه کله دې ځای نه ځم زما په ځای یو څوک راځي هغې دپاره د کرکټ ښه جوړ شوی نه خراب لکه څنګه چې موږ ته د خپلو مشرانو نه کرکټ په دې ځای کې راپاتې شو نو اوس زموږ ذمهواري دغه ده چې د کرکټ د دې ځای نه یو تر یو بل لیول پورې او نور نوي ځوانان چې راځي هغې ته په ښه لیول کې ورکړو ما 4 سوال دارم خیلی زود جواب بدین کوتاه چه آرزویی به دلت مانده در کرکت یو ورځ چې د افغانستان نمایندګي په ښه طریقه وکړم خودت هنوز هم جوان هستی الحمدلله توصیت و نظرت برای بازیکنان جوانی که تازه میه به عرصه کرکت چی است؟ په خپل ځان باندې باور لرل
هغه لوبغاړی چې هغه ځوانان چې غواړي چې کرکټ ته راشي په خپل ځان باور د وخت قدر دی وکړي د خپلو مشرانو قدر دی وکړي د کرکټ قدر دی وکړي انشاءالله یو ورځ به راځي چې د دې ګران افغانستان نمایندگی وکړي. گربز عزیز از خودت یک سری انتقادها هم وجود دارن در مورد بازی های خودت، چون خودت یک بازیکن اتکر هستی باید اتک کنی. وقتی بازی انجام میدی خیلی هم دوست ندارن که زود اوت شوی یا میگه در بازی باید باشی. خب کسی درکت نمیکنه، اما نظر خودت چی است؟ پاسخت برای منتقدین چی است؟ د هر چا نظر ته پوره په احترام قدر ورته لرم. دا چې هر یو لوبغاړی یو خپل سټایل لري. زه د بل لوبغاړي لوبه نشم کولی، بل لوبغاړي زما لوبه نشي کولی. دا لوبې مختلفې دي. د هر یو لوبغاړي په خپل ټیم کې یو رول یو وظیفه. نو زه هغه چا د هغې چا هم ډېر احترام کوم څوک چې په ما نیوکه کوي. د هر چا حق دی سلیمه نیوکه، ورته احترام لرم. د دوی نیوکې ځینې نیوکې دغه شانتي چې هغه موږ متوجه کوي چې په ځان کار وکړو. د هر چا سلیمې نیوکې ته احترام. زه مطمئن یم چې تر اوسه ما پس دومره چا څه نه دي ویلي، ټول مینه راکړي تر اوسه پورې. خب شاید کسی مستقیم نگفته ولی ما در جریان بودیم، به این خاطر نظر مردم شریک ساختیم. گربز عزیز، در بین بازیکن‌های داخلی کی زیاد خوشت میاد؟ همچنان در بازیکن‌های خارجی، ستاره‌هایی که در کرکت داخلی داریم و در خارج داریم. د داخلی کلش خوشت میآید، ولی شاید یک نفر باشه که بیشتر. دوست مې یو خلیل ګربز په نوم باندې هلک دی، هغه ډېر هر وخت ما سره پاتې کېږي نږدې په داخلي لوبغاړو کې. انټرنیشنل نه، داخلي وایي نه. په انټرنیشنل کې رینکو مې ملګری دی، هغې سره ګپ شپ لګوم، هر وخت خبرې کوو. زموږ سره KKR ټیم کې مو. از نظر بازی کی خوشت میاد؟ استایل بازی و خو استایل ویرات کوهلی در داخلی باز؟ در داخلی در بین بازیکن تیم ملی یا نه هر کس را که انتخاب میکنی فرق نمیکنه داخلی؟ ابراهیم وایم. ابراهیم ځکه چې هغه زما پارتنر دی، ما سره هر وخت بیټینګ کې به ابراهیم زدران اوپنر. در بین فست بالرها کسی در ذهنت میرسه که کمک بکنه بر تیم ملی در آینده فکر میکنی بیاید و این فست بالینگ ما هنوزم قوی تر شو؟ بالکل ښه سوال دی. ماشاءالله زمونږ اوس راتلونکي ځوانان ډېر ښه تکړه ځوانان دي. یو دوه نومونه به واخلم چې زما ذهن ته راځي، خدای دې وکړي د نور څوک چې ګوري رانه خفه نه شي. ډېر تکړه ځوانان دي. یو بشیر په نوم باندې هلک ته خلک ما مخامخ دومره نه دی کتلی، خو خلک صفت کوي چې ښه بالر دی ډېر. نو خدای دې وکړي چې راشي. یو چې زما ډېر زیات خوښېږي پرسنلي، ضیاءالرحمن شریفي ډېر یو تکړه بالر دی او ډېر ښه بالر دی. انشاءالله امیدوار یم چې په افغانستان دپاره به ډېر ښې لوبې وکړي او د افغانستان د پس بالینګ کومه لږ تشه چې ښکاري دا انشاءالله ډکه کړي. انشاءالله. یک سوال آخرین مورد میپرسم و ای که چه آرمان به دلت مانده که به او برسی در کرکت؟ چه آرزوی مانده؟ یو ارمان دی د ټولو لوبغاړو زمونږ د انټرنیشنل لوبغاړو د ملي لوبغاړو چې داسې ورځ راشي چې نړیوال جام خپل وطن ته راوړو. دا د ټولو یو ارمان دی. انشاءالله. آخرین صحبت اگر داری، کمره ما در اختیارت است، میتونی با بینندگان ما پیام تشریک بکنی با هموطنان ما. پیغام زما ټولو مینوالو او د کرکټ مینوالو ته او ټولو افغانانو ته همدغه دی چې ټول سره یو شئ. هغه څوک چې په هر کار کې کار کوئ، خپل کار سره کار ولرئ، په خپل کار کې مخ ته لاړ شئ تر څو یو ښایسته افغانستان او د افغانستان دپاره مو ښه کار کړی په خپل بخش کې. نو ستاسو د ټولو مینې څخه ډېره زیاته مننه. الله مو راته خوشحاله او عزتمن لره. زما پیغام به دا دی، په خپلو بچیانو باندې درس ووایئ. نور خو زه خاص پیغام نه لرم، ټول یم په د انټرویو کې را داخل کړي. نو پیغام و ټول. خیلی زیاد تشکر گربز عزیز که آمدی در استودیو در برنامه با ما بودی. امیدوارم که یک روز خوب سپری شده باشه. قربان، ډیره مننه. خوشحاله تشکر. خیلی تشکر. خیلی تشکر هموطنان عزیز از این که گفتگوی ویژن ولی گفتگوی خودمانی ما با رحمان الله گربز را از استودیوی ورزش آریانا دنبال کردین. امیدوارم که همیشه لبخند بر لبتان باشه، تنتان سالم، همیشه حامی ورزش باشین. وقت بخیر.